ولې دلته به یو مخ کې یو کس ولې دا له پوښې د مخ د شي کبزر نه ولې د بل ټیکل د دروازه جوړه کړې نه ولا خل شته ترې اوږه دا خو یو تیر اولو کې خبر ته لور مو چون جولای میاشتې کې چون جولای میاشتې کې لورو نو په هوټل کې کمره نه ولې وا کمره نه ولې وا نووس دا پکای خاص ستر سپیډ دا کړی نو کوترا شون دسته کې غوا دا غو ټل کمرې کې باتھروم نشته اوس مې تیازی ورغړې چې یا لالا کی چی ته وا یا لالا کی چی ته وا کوم دا ټول څه لګیا اخیری منډه کړې دا شپر کې پرې اړولې اوس دا رښندونې شړل اوس کوترا شون دستر کې غوا دا رښندونې ور شړلې دا دا غځي کې دا پکې پرې کې دا غلې پاپا خاخه شي مجھے تا بنگی مو تر غلے دے کمرے کی لون دستر کے غلے یوں پوش بول چھی دے کڑی دی دا تیرا ولو تے چھپائی دے دار بدار کا دا دستر کی ماں غلے وتا پوش دستر کے بنگی دستر کے غلے ولی دے کول فائی دا ماشا مو خو دیر غل بجو کڑی او تا نہ منخ ولا نل دلی دی نو مو کتلی دی نو مو کڑی وے سما مو تو مو تا 100 روپے رکھے خود پاس او مو نہ وغلا خود شالے تا وگے چھ کمر دے اکثر دے پورا پختون سڑے نسور گر جو چھے تے کسے کول پیر گرے بلی آپ اشنا کڑی بھی کیرے آپ اشنا کڑی بھی اگر نبیا ڈھپ سب ان سب اچھ بھی لینے شاپ پر سب اور کیا وہ دا جوز کس پورشا ویدیشن نسوری چھولی دے چھولی گے کور تپور تپوتری گے تپوتری گے ده جوز بالا چلکه په پیګر ده سسکو تیګر کو تیګ مجه نشور مې شوبلی ډی ټیټ ټاټ کو زه باندې وا کوزه کی سور بٹن لگے ځاله ده په شیخ نه بده ټینګه کو شه بس نو سور بتال کې سې چولې کې کور تر وون شوه ده وا زړا این دوا خو بیا ولي وا یغه د ټنډې نه سور خوال واره وس ولا ده دې په دا خو په تور ټینګه ځاله این دوا خو ور ټینګه زه غې ده بس په ټوم ځګه یو نو خپل ور کا نه منه ولې ځاګه پیرړ په بدلو ورکه اورا نه منا پیرړ ورکی جوړو تاسو یې سرونی کا سو بالکل بالکل جی هاي هاي دا غورو را غلا اورا نه منا خالص تاسو دنیا ته کله چې دا کور مې کې چپ اپریشن شروع شوالو نو بیا دا اته شو برو ته غوغه خونه ورسته کړې بوجه ده ټوبې فراس درځي په جوړ بلو څوک مخ کې څوک سټ کې نر خزه خوشي منا دیمو کلی صاحب زړه خزا ویلوړه و ټیکټر ته لوس پیر کاوالو څه پچی اوا تر اوا وا تر اوا وا تر څه چا ته ترې می څه پچی لگا ما ور کی وټر راوا زه خاص مراجه زو کی وټر دا ولې تیر اولو خپل وانس کی جګړه وا نو یو پلټې کال یو کا سر وخت وي وتا پینې بلې وخت وي بلې تا پینې یو دا پټې کال سره لږ دی نو اوس یو وریانو اوس وو زه پټې کال ودی چې خګې کوی کنه ودا غوریا یو څه ودا ایدا پلټیکا سره نه دی نو واستای او غنیګا کنا څه د پلټیکا په نیچې راوایي غدي کینه د مردور بچی د پلټیکا په نیچې به مو دا خندو څه څنګه له دې په دې مردور سره باندې څه مو دا چاره څه خوځي بنګا خو جامه ته به ما ورا غلای وو و څه سلام علیکم و څه علیکم سلام وچې کلی ملک سوق نه غو بنګا خو تر چښل په دبرې ته غو دی غو له خلانو سبق دی مو پرنجو وې زلګه چای بنوي زه وښه د سیدیانه پرنجو